ډیر زیات مننه جلالی صاحب لکه څنګه چې تاسو هم په جریان کې است د کانګرس په استمایا غونډه کې البته د کانګرس استاد جرګې د بهرنی اړیکو د کمیټې په غونډه کې د امریکا د افغانستان لپاره د امریکا د سولې پخوانی اساس زلمی خلیزاد هم ګډون درلود او پښتني ګرویګنې په دې اړه شوې دي د دې غونډې په اړه به ستاسو نظر واورو تشکر کوم دا کوم ده نوی نه ده فارم دا غونډه شوې دي دا سوالونه په هم شوې دي او ورسته په دې باره کې به هم ډېر چړنه وشي خبره په دې کې ده چې هغه څه چې واقع شول هغه ډېر عوامل د لوګل چې کېدل شوی چې دا جریان بل رنګ شي اول خو دا د موافقه دي چې شی و د امریکا او د طالبان په منځ کې وترمزوي او د افغانستان حکومت چې د افغان امریکا سره یو ستراتیژیک پیمان هم درلود هغه په اشیا کې پاتې شو زیاتره طالبان په دې پوهېدل او امریکا تصمیم نیولی و چې دا جګړه پای ته ورسیږي خپل قواوې له افغانستان وباسي او طالبان په دې پوهېدل چې چې ووزي زمینه د دوی د موافقت بریالیتوب لپاره زیاتره مساعد کیږي ټول خبره هم دغه وه کوم بل داسې میکانیزم موجود نه و چې هغه ژمنې چې دواړه خواوو کړي دي چې په ابتدا کې ویل کېدل چې د امریکې د قواو وتل په شرایطو باندې مربوط دي وروسته وروسته دا خبره هېره شوله چا نه ویل چې دا همدا اوس هم دا فکر ځینې خلک په حکومت کې وایي د امریکې په حکومت کې وایي چې د امریکا د قواو وتل د افغانانو ترمنځ د موافقې په مسلې باندې مربوط نه و دا شرط نه و په ابتدا کې دا شرط ویل کېدل او په همدې اساس باندې د افغانستان حکومت د تلیوال او د خوشبینه و چې د امریکا قواو د وتلو خبره راشینو د وتلو د وتلو مسله به د افغانستان ترمنځ د حکومت ترمنځ او د طالبان ترمنځ په موافقه پورې مربوط دي چې هغه موافقه وشي امریکا قواوې به افغانستان ووځي دا خبره ونه شوه خوب جلال صاحب یک تعداد از نمایندگان کنگرس امریکا از جمله مایکل مکال رئیس کمیته روابط خارجی کنگرس امریکا میگه که طالبان توافق دوحه را نقض کردند شما در این مورد چی نظر دارید در این هیچ شکی نیست که طالبان این چی را نقض کردند و یک مکانیزم موجود نبود که اونا را وادار بسازه که تعهد خود را تطبیق بکنند امریکا به تعهد استفاده شد قوای خود کشید طالبان تعهد کرده بودند اولی که روابط خود با تمام گروه های تروریستی قطع میکنه دومی که با حکومت افغانستان از طریق مذاکرات جدی به یک تفاهم سیاسی میرسه د این مسئله تفاهم سیاسی فقط گپ چی میکنه وقت خود تیر میکردن هیچ وقت به صورت جدی میفهمیدن که وقتی که امریکا برای اینا ضرورت به موافقت سیاسی با حکومت افغانستان ندارن میتونن که با آسانی قدرت تصاحب بکنن و در این مورد از طرف دیگه طالبان تا آخر گروه های تروریستی که در افغانستان موجود بودن سالها با اونو ارتباط داشتن سالها همکاری کرده بودن اونا را نتانست که روایت رو خطا کنه یه ایست که اونا را از افغانستان بیرون بکنه بنابرای این گپ درست است که طالبا هیچ کدام تعهد ایره که کرده بودن او را به جا نورد جلالی صاحب د دوحې په تړاو دا اوس ټاکل شوی چې د ملګرو ملتونو په قربتوب په دوحه کې د افغانستان په حق له وغونډه جوړه شي طالبان د خپل ګډون په حق له شرطونه وړاندې کړی دي په حق له ستاسو نظر څه دی طالبان هغه شرطونه چې وړاندې کړي بنای دا چې قدرت انحصار به دوام وکړي مګر د ملګرو ملتو دغه جلسه چې په دوحه کې وقعي دا دوهمه جلسه ده چې پروسه کال په اپریل کې دا کوشش وشو هدف یې دا دی چې اول د هغه هیوادونو ترمنځ چې د طالبان سره تعامل لري یو مشترک پالیسی رامنځته شي دا مشترک پالیسی په تیر کال یعنی رامنځته نه شول یعنی په دې برخه کې کوم بریالیتوب ترلاسه نه شو یو دا چې د هیوادونو چې د طالبان سره تعامل لري یو مشترک پالیسی لري چې طالبان دې ته مجبوریږي چې نور خواسته ومني دوهم دا چې د دې لپاره چې د
طالبانو او د غیر طالبانو دلو ترمنځ یو ډیالوګ رامنځته شي او د سره خبري وشي په دې باره کې طالبان دغه مخالف دي او د دوه کې خبر راځي چې دغه کار کوي نشي په افغانستان کې ثبات ناراضي او د داسې یو دولت نه راځي نو چې کیږي چې هغه بنسټ پراخ وي درېم دا چې په عین زمان کې د افغانستان د پوره یو بنویک کټالیست رامنځته شي یو خاص نمائنده رامنځته شي چې هغه کولای شي چې د سیمې د منطقې د افغانانو د پښتنو ډلو ترمنځ د توافق رامنځته کېدو د پوره یو ډیپلوماسي راغوري کې یو نمائنده خاص دی طالبان د دې ټولو مخالف دي ځکه تر اوسه پورې نه دي حاضر شوي چې د غیر طالب ډلو سره مذاکره وکړي دوام دا چې دی یو ځانګړي نمائنده د ملل متحد غنې نمائنده مخالف دي ځکه په دې صورت کې د خپل اهمیت او حیثیت لمنځه ځي یا د صدام مینی او دریم دا چې په سیمه کې کوشش کوي چې مختلف هیوادو سره جلا جلا روابط وساتي د دې مخالف دي چې یو واحد پالیسی په دنیا کې رامنځته شي چې هغه په دوی باندې د فشار راوړي چې د قدرت له انسان تیر شي او په افغانستان کې د ټولو افغانانو په شمول باندې یو دولت رامنځته کړي بله خب اگر طالبان در این نشست که در دوحه قرار است برگزار شوه اشتراک نکنند چی تاثیر بر این نشست خواهد داشت؟ البته تا امروز مسئله شناخت بین ملی و تعزیرات بین ملی دو وسیله بود که فکر میشد که طالبان را مجبور میسازه که اینا تمکین بکن به خواسته های مردم افغانستان و خواسته های بین ملی تا حال نه تعزیرات در پالیسی طالبان تغییر آورده و نه تهدید شناخت بین ملی اینا رو وادار به این کده که پالیسی خود تبدیل بکنن در نتیجه مربوط به این میشه که کشورهای مختلف فعلا با طالبان تعاملی که دارن اگه این تعامل به صورت جدا جدا به اساس منافع ملی همه کشورها دوام بکنه طالبان فکر میکنه که اونا به شناخت بین ملی شاید چند ضرورت نخواهد داشتن بنابرای اوا با تقریبا 18 کشوری روابط دیپلماتیک هم دارن آله روابط اقتصادی و تجارتی هم دارن و در عین زمان تهدیدی از داخل افغانستان و خارج افغانستان هم متوجهشان نیست فعلا بنابرای به این صورت اونا فکر میکنن که این نه نماینده خاص ملل متحد قبول خواهد کرد و نه ای که بین با گروه های غیر طالب گروه های افغانی غیر طالب با مذاکره تن خواهد داد جلالی صاحب تاسو د پالیسی و بدون ته هم اشاره وکړئ طالبان پالیسی که بدون نه درغلی په تیر دوه نیم کلونو کې په افغانستان کې طالبان و نور سیاسي اړخونو ترمنځ سیاسي هوکړه رامنځته نه شوله آیا د دوهې غونډه به وکولی شي چې د افغانستان سیاسي کړکیچ د حل لاره پیدا کړي کوشش روان دی دا تلاش روان دی اما درې شرط لري اول دا چې د سیمې هیوادونه یو داسې واحده پالیسی اختیار کړي چې هغه طالبان مجبور کړي چې په ځینو غوښتنو ته ځواب ووایي دوهم دا چې طالبان په خپله حاضر شي دې ته چې د نورو ډلو سره خبرې وکړي او درېیم دا ده چې دورې ډلې څوک دي نورې ډلې کولی شي په یو غږ وغږېږي په یو غږ باندې خپل غږ پورته کړي په یو اواز باندې د افغانستان سره د طالبان سره د مذاکره برخه کې اقدام وکړي او کله ډلې ډلې موجودې وي څو چې یو واحد یعنی جبر رامنځته نه شي دا هم یو ستونزه ده چې طالبان نو سره چا سره خبرې وکړي د امریکا د ملي دفاع پوهنتون استاد علي احمد جلالي صاحب ډېره زیاته مننه چې په دې بحث کې له موږ سره مو ګډون وکړ خپل نظر مو وړاندې کړ یو ځل سپاس لرم زورتن په برنامه